یو چا داوی چې حدیث کې دا راغلی دی چې و قسم زین دی چې الته بموز نکي یا الته موز نکي نو کدره حدیث مونږ ته بیان کړي. الجواب دا یو حدیث کې راغلی دی امام ترمذی امام ابن ماجه راوړی عبد الله بن عمر رضی الله عنهما وی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړی ده یا منع کړی ده ان یصلى فی سبعة مواطن منع کړی ده چې و قسم زینو کې ومونځ نه کوي. فی المزبله کوم چې ته خلک کچری او خزلې گزاري، والمجزره او کوم چې کې څاروي الالولی کېږي، والمقبره او مقبره کې، وقارعه الطریق او په لاره کې چې خلک بزی راځي، وفي الحمام او حمام کې حمام چې کله دغه حدیثونو کې راشي کنه یا د سلفو په خبرو کې نو حمام نه دا حمام نه مراد ده او د سماتی چې پکې کېږي هغوی به حمام هغه ځای ته وي کوم ځای کې چې لامبل کېږي، یعنی صرف د لامبلو ځای بس هلته او د سماتی نه کېږي. وفي معاطن الابل او په کوم ځای کې چې اوښان تړلی کېږي، وفوق ظهر بيت الله او دا الله په کور لپاسه په کعبه د پاسه مونځ نه کېږي. دا اووه قسمه ځایونه دي حدیث کې ذکر دي، خو دا حدیث سندن کمزوری دی، دا حدیث سندن کمزوری دی نو دینه استدلال نشي کېدی. ها دی کې دا اووه قسمه ځایونه چې راغلي دي د دې په باره کې تفصیل شتي، بعض صحیح ده چې هلته مونځ نه کېږي، بعضو کې مونځ کېږي. ها بعض ځایونه پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیثونو کې ښه واضح ښوولي دي، لکه امام ابو داود یو حدیث راوړی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی الارض كلها مسجد الا المقبره والحمام. ځمکه چې دی دا ټول جومات دی، معنی ده چې هر ځای کې مونځ کېږي چې ته کې سوای د مقبرې نه په مقبره کې مونځ نه کېږي، او حمام چې کوم ځای کې خلک لامبي هلته مونځ نه کېږي. اوس راځو دې اووه ځایونو له دې نه تفصیل وبیان کړو د فایدې دپاره چې دلته مونځ کېږي او که نه. اولنی ځای دی حدیث کې ذکر شوی دی المزبله، کوم ځای کې چې خلک خزلې او ګندونه دا گزاري. نو دا خو واضحه ده چې کیدی شي دې کې نجاست او پلیتوالی، هلته مونځ نه دی پکار. یعنی کله داسې ګن او خزلې چې هغه پلیتوالی پکې نه وي خو ګن ورته ویلی کېږي، او داسې هم کیدی شي چې دې کې پلیتوالی پروت وي نو په هغه ځایونو کې یره د دې شتي چې کیدی شي دا ځمکه او دا ځای صحیح پلیت وي، نو ځکه هلته مونځ نه دی پکار. او که چېرته څوک دا یقیني ووایي چې پلیتوالی پکې نشتي بیا هم دا ځای یعنی ګنده ورته ویلی کېږي او لایق د دې نه دی چې یو مسلمان په هغې کې ودرېږي د الله مخې ته لمونځ کوي. دویم ځای دی حدیث کې ذکر شوی د المجزره، کوم ځای کې چې څاروي حلالولی کېږي. وجه دا ده کوم ځایونو کې چې څاروي حلالولی کېږي نو هلته وینې پرتې دا نور پلیتوالی د څاروي چې کوم دی ګندګي هغه پکې پرتی، نو ځکه هلته لمونځ نه دی پکار الا دا که چېرته یو ځای پکې صفا نو هلته بیا لمونځ کېږي. لکه اوس یو ځای کې څاروي حلالولی کېږي او یو ګوټ کې ځای صفا دی، معنا دا نه چې کوم ځای کې څاروي حلالولی کېږي هلته لمونځ بالکل نه کېږي، نه کوم ځای چې پکې صفا دی هلته لمونځ کولی شي، هېڅ خبره نه ده. خو کوم ځای کې چې د څارو وینې پرتې یا د هغوی ګندګي پرتې هلته لمونځ نه دی پکار. دریم ځای دی حدیث کې ذکر شوی دی المقبره، مقبره کې لمونځ نه کېږي، بلکه دا خبره یاد کوي په هغه جومات کې مونځ نه کېږي کوم جومات کې چې قبر وي. وجه د هغې دا ده، غټه وجه چا دا وجه ذکر کړې ده بعضو علماو فقهاو وي، د انسان چې کله مړ شي یو دی خښ کړی شي نو د ده دا جسم چې دی د دې نه نوونه راوځي، د دې نه ګندګي راوځي، د دې نه یعنی ناشنا حالات به د انسان باندې راځي، نو دغه هر څه د خاورو سره ګډ وډ شي نو دا پلیت شي، نو دلته لمونځ نشي کولی، نو د دې پلیتوالی د لاسه. خو دا خبره کمزوري ده، دلته منه چې شوی ده دا د شرک د پلیتوالی د لاسه، ځکه نن ته د قبر سره خوا کې ولاړې لمونځ کوې د الله دپاره، یو وخت به داسې راشي چې د قبر والا ته به ولاړې او د ده نه به دعاګانې غواړې او ده ته به چغې وایي. نو شریعت هغه دروازې بالکل بنده کړه چې د سره په مقبره کې د الله دپاره لمونځ نه کېږي د الله دپاره. او دا واضح خبره ده چې یو سړی لکه دومره غټه ځمکه پرېږدي د الله او ځي د قبرونو په خوا کې لمونځ کېښودل، د قبرونو سره څه تړون شتي کنه کنه. لکه اوس یو سړی د الله کور ته نه راځي، جومات ته نه راځي مانځره، ځي د دربار خوا کې لمونځ کوي او درګاه کې لمونځ کوي، یا مقبره کې ولاړ دی د پلاني صاحب او پلاني صاحب قبر ته، اول ته دعاګانې غواړي او زه د الله دپاره غواړم، د الله نه غواړم.
من دا منو چې ته د الله نه غواړې خو ته چې دا دومره ځایونه دې پرېښودې او دې قبرونو له راغلی خو سې چل شتي که نه ستا زړه کې ساقي درې دې قبرونو سه تړلی شوې دا ورو ورو به دا راښکاره شي نن ته دا وې زه د الله نه دعاګانې غواړم سبا له هم دقه قبرونو والا نه غواړې بل دا چې کله جومات ته ته ورننوځې او په جومات کې د یو چا قبر یې د پلاني بزرګ د پلاني بزرګ قبر دی دا راتلونکی جاهل دی مثال یا ماشوم دی او جومات ته رانوته او دا ګوري چې یاره زموږ په دې جومات کې د پلاني صاحب دا قبر دی خو د پلاني صاحب کې څه کمال شته که نه چې قبر یې په جومات کې جوړ شوی دی رو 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 کیدی شي دا مشران دا وایي چې موږ په کې دا سوچ نه کوو خو هسې هم قبر جوړ کړی کیدی شي او دا کیدی نه چې هسې جوړ کړي خو زه هسې جوړ کړو خو راتلونکی نسل هم د دغه قبر بندګي شروع کوي ځکه چې هغوی دینه خبر خو نه وو هغو خو زړه کې دا و چې دومره د قبر دلته جوړ شوی د الله په کور کې دننه خو ده کې څه کمالات دي کنه ځکه شریعت دا دروازه بنده کړې چې په مقبره کې مونځ نه کیږي او د قبر په خوا کې مونځ نه کیږي جومات کې چې دننه قبر یې په دغه جومات کې مونځ نه کیږي ابل ورځ یو ملګري یو نقشه راولېږله چې داسې زموږ جومات دی یعنی پوره د جومات چار دیواری ده څلور دیوالونه دي تاو دي بیا د هغې مخې ته قبلې طرف ته قبرونه دي نو دا فایدې دپاره به پکې دغه جواب هم وکړو نو دې کې اگر که بعض علما وایي چې د مقبرې او د جومات په منځ کې څه نه څه شی پکار دی چې منځ کې فرق راولي یعنی منځ کې لارې منځ کې بل آبادي خو راجح خبره دا ده والله اعلم چې کله جومات دا څلور دیوالونه چار دیواری دا ځان لی پوره مکمل او د دې نه بهر قبرې او یا قبرونه نو دغه جومات کې مونځ کیږي که هغه قبلې طرف ته که هغه ښۍ طرف ته ګس ته یا شا ته هېڅ خبره نه خو چې جومات دي جدایي د جومات چې کم دیوالونه دي باراني څلور چې دي کم تاو دي چې د دې په حدودو کې دننه قبر نه وي بعض وایي غولي کې قبر دی او د جومات په حال کې قبر دی او نه جی یو ګوټ له قبر دی او نه جی هغه پلانیزي کې جدا قبر دی دا په جومات کې دننه راځي خو بعض زموږ نه تپوس کوي وي دغه قبر نه جنګلي تاو شوي دي د اوسپنو جومات کې دننه دی خو څه دي تاو دي جنګلي دي تاو دي آیا دې جنګلو دا قبر د جومات نه وویستو بیا هم ویلی کېږي چې دا قبر کوم ځای کې دی جومات کې دننه دی او غټ سوال په زړه کې دا دی چې اخر څه ضرورت دی چې مړی په جومات کې ښخېږي څه ضرورت دی دا د دې صوفیه او حضراتو زموږ په ملک کې دا ډېر دي دا صوفیان د قبر پرست یا قبرونو سره عادت دي او دغه خاورې ولې سټي را سټي او پلانې بزرګ کته او پلانې بره د دوی دا مرض دی غټې غټې یعنی یونیورسټیانې دي دینی په هغې کې به یې دننه مړي د دغه یونیورسټي یا دغه مدرسې استادان خښ کړي نو د هغه قبر په منځ کې دا ټول شاګردان هغه قبر له سهار هم راځي ماښام هم راځي لازم زړه ته دا راځي چې تا د استاد چې دلته د جامعې په منځ کې خښ کړی ده خو سې چل دی که نه دلته څه ضرورت دی چې خښی بهر ته وباس نو مقبره کې مونځ کی نه کی الا یو حال کې کی د جنازې مونځ د جنازې مونځ دا په مقبره کې کیږي او په دې باندې موږ نورو ځایونو کې دلایل بیان کړي څلورم دې حدیث کې دي چې وقارعة الطریق خلک چې په کومو لارو باندې ځي راځي هلته مونځ نه دی پکار دا واضحه ده یعنی هلته مونځ په دې مه کوه ځکه چې یو خو خلکو ته مشکل جوړی او بل دا چې ته هم په دې مانځه نه پوهېږي که اراده دې دې ته وي چې د الله سره جرګه کې او صحیح اطمینان او سکون والا مونځ کې نو اطمینان او سکون والا مونځ په دغه ځای کې نه کیږي او خلک دې منع کړي دي یعنی څوک به مخې ته نشي تېرېدی څوک به دې طرف نشي راتلی څوک به سامان نشي راوړی نو څه ضرورت ته چې سړی دسې لاره کې مونځ کوي الا هغه چې هغه عربۍ کې ورته طریق المهجور ویلی کېږي یعنی هغه لاره چې څوک پې نه ځي راځي یا چېرته کله نا کله په یو کس نیم لاړ شي هغه ځای کې سړی مونځ کوي څه خبره نه ده نو مکروه دي داسې ځایونو کې مونځ کوو که مونځ وکړو مونځ صحیح دی سړی په لاره کې مونځ وکړي خو مکروه دي یعنې غوره طریقه نه ده او حرام کیدی شي چې کله یقیني په دې کې ضرر یې خلکو ته یا تا ته نو بیا حرام شي ځکه چې ضرر شریعت نه غواړي نه تا له ضرر درکول غواړي او نه به ته بل چا له ضرر ورکړي استثنایي حالات څه دي لکه اوس یو سړی منځله لاړ جومات ته او ګڼه ډېره زیاته ده
او خلق بهر تر او تی روډونو کې ولاړ دا اوس استثنایی حالات دي دیسی ټیم کې کسړې پلار کې ودرې کی نو په دې کې سحر جنشتي پینځم ځای ذکر شوی دی الحمام هغه ځای چې مکان الاغتسال وته ویل کیږي خلق په کلام بي حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره ذکر کړې ده چې دلته شیطانان را جمع کیږي دی ځکه بل دا چې دلته عورتونه خلق ښکاره کوي نو دیسی ځای د دې لپاره مناسب نه دی چې یو سړی پکې منځ ته ولاړ یعنی چې لامبي خو عورت به ښکاره کوي کنه نو دا ځای د دې لپاره مناسب نه دی چې سړی پکې مونځ کوي او الله ته ولاړ ښه چې اوس د دې نه منه راغله نو دا اودس ماته ځای خو پکې راغی راغی کنه که یو سړی اوس دا ووایي چې حدیث کې د هغه ځای نه منه راغلی د منځ نه چې کوم ځای کې لامبل کیږي خو که اودس ماته پکې کوي بیا څه خبره نه ده نه الله موږ له عقل لا کړی چې د لامبلو په ځای کې تا ته وایي مونځ مه کوه نو د اودس ماته ځای خو پکې دننه راغی راغی هلته عورت هم ښکاره کیږي شیطانان هم را جمع کیږي او ګندګي پکې وي نو دا خو صحیح حدیثونه ثابته شپږم ځای د حدیث کې ذکر شوی دی و معاطن الابل کوم ځای کې چې اوښان تړلی کیږي او دا صحیح حدیث کې راغلی چې هغه غوجله کې به مونځ نه کوي چې هلته اوښان تړلی کیږي وجه دا ده د هغې دوه وجې دي چې یو دلته شیطانان ډېر را جمع کیږي او د شیطان په دې عفو د اوخ په دې قوبه باندې شیطان له پاسه ناسي بل دا چې د دې اوخ دا خوی چې دی دا شیطاني خوی دی او ځکه حدیث کې دا راځي چې کله د اوخ غوښه وخوري نو بیا به پسې بیا به اودس کوي نو دلته یعنی ته اوس په مانځه ولاړې کیدای شي چې تا له څه نقصان درکړي یا په تا باندې دا مونځ ګډوډ کړي ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې نه منع کړی اووم ځای چې کوم ذکر شوی دی د الله په کور د پاسه دا په صحیح حدیث کې نه دي راغلي چې الله په کور د پاسه مونځ نه کیږي بعض علماو دا خبره لیکلې ده وایي په کعبې له پاسه مونځ نه کیږي ولې وایي ځکه چې د ده کوم طرف ته مخ ته قبله کوم طرف ته ده دا خو په قبله له پاسه ده خو دا خبره کمزوري ده چې شریعت یو خبرې نه منه نه کړي نو موږ بې دلیله نه شو ویلی چې او دا دلته مونځ نه کیږي اوس ګوره کعبه کې دننه پیغمبر صلی الله علیه وسلم مونځ کړی دی په یو څو موقعو باندې او په کعبې د پاسه چې دی دا هم د دې لاندې ځي حکم لري لکه اوس یو سړی د حرم په دویم درېیم څلورم چت کې ولاړ نو مخې کوم طرف ته دی مونځ هم چېته نه کړی هلته بره چې ولاړې مونځ دې کوم ځای ته وي مخ ته کوم طرف ته وي په کعبه خو تا لاندې نه پاتې نو په کعبه د پاسه چې کوم ځای دی څومره چې برځې برځې ټول دغه حکومت لري اگر که دا کېدې نه شي لکه دا گنجایش اوس نه شته چې یو سړی به کعبه له پاسه مونځ وکړي خو بیا به یو مسله علما حل بیانوي که بالپره څوک په کعبې له پاسه مونځ وکړي نو مونځ یې صحیح دی والله اعلم ځکه چې بیا دا تپوس هلته هم کېدای شي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کعبه کې دننه مونځ کوو نو کوم طرف ته یې مخ کړی و خو کعبه کې دننه ولاړ دی او کعبه قبله ده نو ده کوم طرف ته مخ کړی و بیا خو دا سوال هلته هم راتلی شي نو صحیح خبره ده چې دا صحیح حدیث کې نه دي راغلي چې په کعبې د پاسه مونځ نه کیږي والله اعلم دا دغه اوو ځایونو تفصیل دی.